سیخ دی دا به داسې شي ورکې جي اوس وایو السلام علیکم دوستانو څنګه یو ښه یو نن مې تاسو سره ویډیو یوه جوړونې دی او تاسو به مو سره ویډیو کې او په نوې طریقې باندې وی جوړوم او تاسو به اوس مو سره او چا د مو یوټیوب چینل سبسکرایب نه وي کړی هغه سبسکرایب وکړو بیل ایکان باندې دباو کړو نو تاسو مو سره اوسئ انشاءالله راځو تنور درته لګم انشاءالله دې کې یو بیلګه خوند وي بال شه تجربه سه غوړ ترانه کې اور بال دی اوس کې به ورته مساله جوړه کړو اور خو تیار دی انشاءالله تاسو به مو سره دا دی اچار گوشت دا دی हल्दी और नमक دا دی 2 نیمبوان Dos ورکیاچو یوه چمچ غوړي دا اوس ورکې واچو لږې اوبه دا مساله تیاره دی اوس کې به په دې چرګو باندې لګوو وعلیکم السلام د چرګو باندې مساله ولګېده ډېره مزیداره به اوس پخېږي انشاءالله تکسې دا څه اوس دې کېښو داسې دا سیخ دی دا به داسې کور کې دا به داسې شي ورکې دا به داسې شي ورکې جي اوس وایو دا به اوس ورکې چېږدو انشاءالله نیمې ګنټې بعد تاسو بیا مانه تپوس وکړو
بس اوس به وربه سار بند کو. انکاري په خولې ته تیاره شي. د چرګې غوښه دی. اوس به د تابیه ورته چیږدو. بند شو. نیمه ګنټې بعد په ګاډي یې تاپوس وکړو بیا. دا ایرانی سلاد دی ښه. انتظار کی گڑی ختم. دا به اوس لرې کوو. ډېره مزیداره راغلې.